بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زم Rafiullah Haqnawaz د انسټیټیوټ منیجمنت سیستم وینډوز اپلیکیشن سره. دوستانو مونږ به ان شاء الله په دې پروجیکټ کې د انسټیټیوټ لپاره داسې یو منیجمنت سیستم جوړو چې د هغوی د انسټیټیوټ مکمل چې کوم فنکشنز وي، کوم اکټیویټیز وي، هغه په اسانۍ سره سرته ورسوي. چې په هغې کې موږ سره فار ایگزامپل موږ سره چې کوم پروجیکټ دی د هغې ریکوایرمنټس چې کوم دي، نو ریکوایرمنټ له مخې نه موږ ویلی شو چې د دې انسټیټیوټ سټوډنټ رجسټریشن کارونه چې کوم دي، همدارنګه سټوډنټ ایډمیشنز دي، سټاف دی، همدارنګه د سټاف سیلري دي، کلاسز دي، او همدارنګه ډپارټمنټس دي. موږ سره انګلیش او د کمپیوټر ډپارټمنټس دي، او همدارنګه د سټوډنټس مارکس دي او ریزلټ دی، او همدارنګه ایکسپنس دي، او د کمپنۍ چې کوم کیش وغیره دي. نو سمپلی مونږ په همدې باندې کار کوو. نو همدې لپاره مونږ یو هغې مایس کریټ کوو، منیجمنټ انفارمیشن سیسټم د دې انسټیټیوټ لپاره. نو مونږ فرست چې کوم ریکوایرمنټ راغونډ کړي دي، نو هغه ریکوایرمنټ به مونږ اوس په ډیټابیس کې جوړوو، او مونږ به هم دا پروجیکټ په سی شارپ کې جوړوو. نو سی شارپ لپاره مونږ سره ویژوال سټوډیو موجوده ده، او همدارنګه د ډي بي ایم اس چې کوم دی، نو هغه مونږ سره ایس کیو ایل سرور موجود دی. نو مونږ به په ایس کیو ایل سرور کې ډیټابیس جوړوو، دا ټیبلې به جوړوو، د هغوی به ریلیشنز کوو، او همدارنګه هغه بیا مونږ هغې ته به ډیټا انسرټ کوو، همدارنګه ریټریو کوو، او فردر نور اپریشنز په هغې باندې کوو. نو په دې لیکچر نمبر 1 کې په دې ویډیو کې به مونږ دوستانو د دې پروجیکټ ریلیټډ چې کوم د ډیټابیس دی، چې کوم ډیټابیس هغه دی ټیبلز دي، نو دا ټیبل مونږ په دې ویډیو کې به جوړو. نو تاسو سره باید چې ایس کیو ایل سرور موجود وي. تاسو کولی شئ نور هم ډي بي ایم اس فار ایگزامپل ایس کیو ایل لایټ شو، ایس کیو ایل سرور وغیره نور هم تاسو کولی شئ هغه استعمال کړئ. خو فلحال مونږ چې کوم یوز کوو، نو مونږ سره ایس کیو ایل سرور دی، او دا بیسټ هم دی نور څخه. نو تاسو سره باید چې ایس کیو ایل سرور موجود وي. نو مونږ به فلحال وځو او ایس کیو ایل سرور ته، او هغې کې به ټیبل جوړو. دا چې څنګه کیږي، نو په دې ویډیو کې به یې وګورو انشاءالله. نو تاسو سمپل راشئ، په ایس کیو ایل سرور باندې کلیک کړئ. نو زه راځم دې ځای کې یو ډیټابیس جوړوم. نو په ډیټابیس باندې رایټ کلیک کوم، نیو ډیټابیس، او دې ډیټابیس ته زه نوم ورکوم چې المسلم انسټیټیوټ نیم دی، او په دې باندې زه اوکې کوم. نو اوس وګورئ تاسو که چېرې دا ډیټابیس فولډر ایکسټینډ کړئ، نو تاسو وګورئ دې ځای کې موږ سره یو ډیټابیس سیسټم جوړ شوی دی، یو فولډر فایل جوړ شوی چې المسلم په نامه باندې. په دې باندې موږ کلیک کوو، نو وګورئ تاسو سره د ډیټابیس ډیاګرام دی، چې ډیاګرام به هم موږ جوړوو، او ټیبلز دي، ویوز دي، سینونیمز دي وغیره، سیکیورټي او سروس بروکر دي. نو مختلف ریلیټډ آپشن د دې پروجیکټ په باره کې دی، ډیټابیس په باره کې دی. نو زه راځم لومړی چې موږ سره کوم ټیبل دی، هغه ټیبل یې په دې کې جوړوم، او بیا به وروسته فردر انشاءالله په هغې کې کوم ویوز ضرورت پیدا کېږي، نو موږ به ویوز جوړو، او همدارنګه ډیاګرام به هم د دې جوړو، ای آر ډي انټیټي ریلیشنشپ ډیاګرام به هم د دې جوړو. نو سمپلی زه راځم په ټیبل باندې کلیک کوم، رایټ، او زموږ د ریکوایرمنټ چې کوم فرست ټیبل دی، نو هغه سټوډنټ رجسټریشن دی. سټوډنټ رجسټریشن کې به مونږ د سټوډنټ چې کوم نیم دی، همدارنګه د سټوډنټ لاست نیم دی، فادر نیم دی، ان آی سی، جنډر، کنټیکټ دی، ایمیج دی، ایډرس دی، رجسټریشن فی دی، ډیټ دی. نو دا به مونږ اخلو. نو په دې ټیبل کې به مونږ
دا ټیبل مونږ د دې لپاره اخلو چې فار ایگزامپل کوم یو سټوډنټ انسټیټیوټ ته راځي نو هغه به مونږ سره رجسټر کیږي، مطلب هغه ته به یو رول نمبر آی ډي اساین کیږي چې دا رول نمبر آی ډي به که دا په دې انسټیټیوټ کې بیا فیوچر کې وي او که نه وي، خو دا رول نمبر آی ډي به د دې په دې رجسټریشن ټیبل کې موجوده وي. فردر به مونږ هم نور د ایډمیشن ټیبل جوړو، که دا سټوډنټ بیا په انګلیش ډپارټمنټ کې ایډمیشن کوي، که په کمپیوټر کې ایډمیشن کوي، هغه بیا فردر اپریشنز چې مونږ یې کوو. خو فرست مونږ دلته سټوډنټ رجسټریشن لپاره یو جنرال ټیبل جوړو چې په هغې کې به مونږ سره د سټوډنټس آی ډي وي. فار ایگزامپل زه ولیکم چې ایس انډرسکور رجسټریشن آی ډي، او همدارنګه زه بل جوړوم چې نیم سټوډنټ نیم. لاست نیم ځکه ورته اخلم چې بعضې ټایم کې مونږ بیا که چېرته ریزلټ وغیره ډپلوم ورکوو نو د لاست نیم هغې ځای کې ضرور وي. او همدارنګه اف فادر نیم، NIC نیشنل آیډنټي کارت، او همدارنګه د دې به جنډر هم مونږ ګورو. کنټیکټ، یا فرست ایډرس واخلم او بیا ورپسې ایمیج، او دلته رج فی. دا هغه فی دی کوم چې فرست ټایم دپاره اخیستل کیږي په هر ارګنایزیشن، په هر ایجوکیشن ارګنایزیشن کې دا فرست ټایم دپاره یو څه اماونټ ایز ا رجسټریشن مونږ نه اخلي که نه، نو دا د هغې دپاره مونږ لیکو. بل ډیټ په کوم ډیټ باندې رجسټر شوی دی، او همدارنګه یوزر لاګین. دا فیلډ د دې دپاره اخلو چې کله بیا مونږ ته دا معلومات وشي دا انټري چا کړې ده. نو زه راځم به چې فرست دا کوم آی ډي ده دا مونږ سره انټ کې وي، انټ ټایپ به وي د دې، نیم د ان ویریبل، کریکټر کې وي ان وارچار، لاست نیم هم ان وارچار، اف نیم ان وارچار، ان آی سی هم بعضې ان آی سی نمبر داسې وي چې هغه کې ټیکسټ هم وي، الفابیټک انګلیش الفابیټک هم موجود، نو موږ به دا هم په ان وارچار کې واخلو. جنډر فیمیل میل ادر، بس دا به هم په ان وارچار کې وي. کنټیکټ ایز ا ټیکسټ یا ایز ان وارچار سیم. ایډرس ان وارچار. ایمیج به په ایمیج ټایپ کې واخلو، او فی رجسټریشن فی دا موږ به په فلوټ کې واخلو. ډیټ او همدارنګه یوزر لاګین ان وارچار. سمپلی په دې به رایټ کلیک کو، پرایمري کې به دې ته هم سیټ کو، او دلته که لاندې راشو دلته موږ سره یو آپشن دی د فل identity specification. ډبل کلیک، نو دا موږ سره د آی ډي اتومیټیکلی 1 by 1 انکریمنټ کیږي. کنټرول سیف، او دې ټیبل ته به زه نوم ورکوم چې رجسټریشن سټوډنټ رجسټریشن. دا به ما سره سیف شي. نیکسټ راځو یو بل ټیبل هم جوړو. دا ټیبل مونږ د سټاف دپاره جوړو، مونږ سره چې کوم سټاف وي ټیچرز، نو زه راځم دلته لیکم چې سټاف آی ډي staff ID, name, last name, gender, NIC, همدارنگه contact او بل به ایڈریس ورکو، همدارنگه دی به هم ایمیج واخلو. ډپارټمنټ موږ سره جنرلی صرف دو ډپارټمنټ دی، یو انګلیش ډپارټمنټ دی، یو کمپیوټر ډپارټمنټ دی. نو دا د کوم ډپارټمنټ ریلیټډ ټیچر دی، کوم ډپارټمنټ ریلیټډ دی، نو هغه موږ دلته اساین کولی. ډیټ
user login. دلته به زه هم راشم integer به واخلم name input char date به مونږ په date ډیټا ټایپ کې اخلو user login هم مونږ inversion دا به هم د مخکینی په شان باندې پرایمري کی سیټ کو دی دپاره control save staff registration next مونږ راځو د classes دپاره ټیبل جوړو نو مطلب دا چې مونږ به هر ټایم چې کله نوی نیو کلاسز اعلانوو نو هغه مونږ داسې کوو چې هغه کلاس آی ډي به مونږ سره سپیسیفیک آی ډي به د هغې موجود وي د کلاس ریلیټ انفارمیشن وي مطلب کلاس کوم یو دی فار ایگزامپل کلاس د ډي آی ټي دی یا وغیره د سی شارپ دی د جاوا دی کوم کلاس د انګلیش کې د لیول 1 دی لیول 2 دی پی 1 پی 2 کوم یو کلاس دی نو د هغه کلاس انټري به هم مونږ کوو مونږ کله چې د په فارم کې د کلاس انټري وکړو مونږ سره به یو ټیبل فارم کې هغه موجود وي نو سپیسیفیک ټیچر ته به مونږ هغه اساین کړی وي کله چې کوم یو سټوډنټ ایډمیشن کوي نو مونږ به دا کلاس هغه ته اساین کړو چې ستا کلاس دا یو دی د کلاس آی ډي دا ده ستا د ټیچر نیم دا دی ستا د کلاس سټارټینګ ډیټ دا دی ستا د کلاس اینډینګ ډیټ دا دی ستا ډپارټمنټ دا دی نو راځم د کلاسز دپاره زه هم یو ټیبل جوړم فرست په دې کې لیکم چې کلاس آی ډي نیم د کلاس نیم دی البته د نیم نه مخکې زه وایم چې دا کلاس آی ډي خو مونږ ولیکو دا کلاس کوم ټیچر ته مونږ اساین کړی نو هغه ټیچر سره به د ریلیشنشپ وي زه ورځم سټاف چې کوم آی ډي ده دا را کپي کوم سیم ټو سیم او دې ځای کې پیسټ کوم بل به ورته ولیکم چې نیم د کلاس کوم نیم دی سیکشن کوم سیکشن دی کلاس اے بی سی او همدارنګه سټارټینګ ډیټ دی او اینډینګ ډپارټمنټ کوم ډیټ باندې دا کلاس مونږ اساین کړلو یوزر لاګین انټری چا وکړه دلته به انټ ولیکو انټ سیم لکه مخکې چې کوم ټیبل کې و پرایمري کې به دې ته هم سیټ کړو او را به شو دې ځای ته آیډنټیفای سپیسیفیکیشن او دا به کنټرول سیف دې ته به نوم ورکړو چې کلاسز انف دا به هم سیف جنرلی تر دې ځای پورې موږ درې ټیبل جوړې کړلې چې یو موږ سره د سټوډنټ رجسټریشن او جنرل رجسټریشن کوم چې څوک به انسټیټیوټ ته فرست ټایم دپاره راځي نو هغه به خامخا ځان رجسټر کوي هغې نه وروسته موږ د سټاف ټیبل جوړ کړو بیا هم د کلاس ټیبل جوړ کړو نو اوس فار ایگزامپل یو سټوډنټ یې موږ سره رجسټر شوی دی نو هغه غواړي چې په یو کلاس کې ایډمیشن وکړي ځکه کلاس خو موږ سره تقریبا 2 میاشتې 3 میاشتې شاوخوا یا د زیات وغیره داسې وي بیا هغه کلاس ختمیږي بل کلاس کې به ایډمیشن کوي دا د ایډمیشن دا کوم پروسس چې دا تقریبا 2 یا 3 میاشتې وروسته راځي نو رجسټریشن خو صرف یو ځل وي زه اوس راځم د ایډمیشن دپاره یو ټیبل جوړوم ایډمیشن دپاره داسې ټیبل جوړوم چې کوم یو سټوډنټ راشي هغه موږ سره رجسټر هغه وایي چې زه فار ایگزامپل په ډي آی ټي کلاس کې ایډمیشن اخلم نو زه به ورته وایم چې ستا رجسټریشن آی ډي دا ده ستا کلاس دا دی کوم کلاس ته چې مونږ دا پلانکې ټیچر اساین کړی دی سټارټینګ ډیټ یې دا دی اینډینګ ډیټ دا دی نو هغه به مونږ اوس جوړو دي زه سمپل راځم ټیبل باندې کلیک کوم نیو ټیبل او په دې ځای کې د سټوډنټ ایډمیشن دپاره یو ټیبل جوړوم زه
سمپلی ولیکم چې student admission ID بل به زه ولیکم چې که مونږ سره چېرې دا student register شوی نه وي نو بیا خو دې ما سره د student admission ونه شي کړی نو زه سمپل راځم د هغه فارن کې به هم دلته ولګوم student registration ډیزاین ته به لاړ شي د دې د ID به را کاپي کوي دلته پیسټ کوي بله ده که چېرته دا student register هم وي نو بل ورته دا وایي چې ته کوم کلاس کې admission کې د کلاس ID به هم موږ سره موجوده وي دې کلاس کې به دا admission کې نو سپیسیفیک ID ده د کلاس کله چې دا موږ ورته اساین کړو نو بیا معلوم شي دا سټاف دی دا نیم دی دا سیکشن سټارټینګ وغیره ټول انفارمیشن هلته موجود او همدارنګه د دې کلاس ریلیټډ چې کوم فیس دی نو هغه به موږ را لیکو دلته کلاس فی ډیټ کوم ډیټ باندې تا ایډمیشن وکړلو او همدارنګه یوزر لاګین کلاس فیس موږ همیشه په فلوټ کې اخلو ځکه کیدای چې کوم ځای کې پوینټ یا ډیسیمل ضرورت وي نو هغه بیا انټیجر کې نشي کیدای پرایمري کې control save student admission next راځو د مارکس لپاره ټیبل جوړو یا جنرال د لپاره نوم ورکو result no problem result ID نو په دې result ID کې زه داسې یو فارم جوړوم چې فرست ما سره د result ID وي او بیا دې ما سره د کلاس ID وي کوم کلاس دا ټیبل داسې یو کنسپټ باندې جوړو چې بیا کله موږ د دې لپاره به یو فارم جوړو او په هغه فارم باندې چې کله فار ایگزامپل یو ټیچر دی هغه د یو کلاس مارکس انټر کوي ډیټابیس سیسټم ته نو هغه نه دې پوښتنه وشي چې د کوم کلاس مارکس ته انټر کوي نو هغه به د کلاس ID لیکي او بیا به کلاس ID چې کله انټر شي نو بیا به هغې نه وروسته ورنه پوښتنه کېږي چې د کوم سټوډنټ ID دغه مارکس تاسو انټر کوئ نو سټوډنټ خو موږ سمپلی کوم چې موږ سره ایډمیشن یې کړی وي نو ایډمیشن ته به راشو کوم چې S_admission ID دا به کاپي کړو دلته به راشو او دا به پیسټ نو د سټوډنټ ID به هم موږ سره موجوده شي او له هغې نه وروسته بیا ورته زه وایم چې ټیسټ A کې څومره مارکس اخیستي دي ټیسټ B کې څومره مارکس دي او همدارنګه مید ټرم کې د څومره مارکس دي او مید ټرم نه وروسته بیا ټیسټ C کې څومره مارکس دي ټیسټ D کې څومره مارکس دي او همدارنګه فاینل ټرم کې د څومره مارکس او یو بل فیل به هم ورته واخلو چې هغه به شي موږ سره ټوټل مارکس د څومره دي او په کوم ډیټ انټري وشوه یوزر لاګین چا انټري وکړو نو دې به هم دا ډیټا ټایپ سیټ کړو انټیجر ټیسټ A مارکس موږ سره په پوینټ کې هم راتلی شي دا به په فلوټ کې واخلو دا هم فلوټ میټر مارکس فلوټ سیټ پرایمري کې او دلته سمپلی راشي تاسو دې ته هم دا ټیبل هم موږ سیف کړلو نو او یو بل ټیبل جوړو چې هغه موږ سره د سیلري باره کې سټاف دپاره چې کومه سیلري موږ ورکوو نو د هغې دپاره اوس یو ټیبل جوړو رایټ کلیک او دې ټیبل ته به هم موږ
سیلری ټیبل دی نو سیلری آی ډي به موږ سره وي. همدارنګه کوم سټاف ته مطلب کوم ټیچر ته موږ سیلری ورکوو د هغه سټاف آی ډي به موږ سره موجود. سټاف رجسټریشن ته به لاړ شو، ډیزاین او سټاف آی ډي به کاپي دلته به راشو او دا به پیسټ. له دې نه وروسته دلته یو کنسپټ دا هم دی چې په جنرال انسټیټیوټ کې چې دلته موږ سره کوم دی نو هر یو ټیچر ته د هغه کلاس په حساب باندې پرسنټیج په حساب باندې پیسې ورکول کېږي. نو یو ټیچر چې سیلري اخلي نو هغه نه به دا پوښتنه کېږي چې ته د کوم کلاس سیلري اخلي. فار ایگزامپل یو ټیچر دی هغه انګلیش ډپارټمنټ کې لیول 1 کلاس د هغه اخیستی 2 میاشتې کلاس یې واخیستو نو فاینل چې هغه خپله سیلري راخلي نو هغه به د دې کلاس د پرسنټیج مطابق پیسې اخلي. نو هغه به ورته وایي چې ستا دا کوم کلاس و چې هغې په اندازه پیسې درکړم، مطلب ډایرکټر به داسې ورته وایي اکاونټ منیجر. نو دې ټیچر ته به خپل کلاس معلوم وي نو زه به سمپل لاړ شم هغه کوم کلاس چې ورته اساین شوی دی د کلاس آی ډي به کاپي او دا به هم دلته پیسټ. له دې نه وروسته به مونږ اماونټ څومره اماونټ د ده کېږي څومره پیسې کېږي دا به مونږ بیا پرسنټیج د لحاظه په فارم کې کوډینګ سیکشن کې بیا د دې فردر ډیکلریشن هغه به کوو ایکسپلینیشن به یې کوو په هغې ځای کې به بیا ښه نور هم پوه شئ چې څومره اماونټ پیسې د دې کلاس کېږي نو هغه به دلته انټر کېږي او کوم ډیټ باندې سیلري واخیستل شوه سیلري چا ورکړله یوزر لاګین سیکشن د دې به زه انټیجر سټاف آی ډي انټیجر کلاس انټیجر اماونټ به په فلوټ کې واخلم. جنرالي موږ اماونټ په فلوټ کې اخلو ډیټ او ان وارچر رائټ کلیکس سیلری ان زمونږ د ریکوایرمنټ مطابق چې کوم بل یو فارم مونږ سره پاتې دی هغه زمونږ د اکاونټ فارم دی. اکاونټ ټیبل چې کوم یو دی نو اکاونټ ټیبل مونږ داسې جوړوو چې هغې کې مونږ د ډیفرنس یوزرز دپاره امپلایز دپاره کوم چې مونږ سره په دې انسټیټیوټ کې موجود وي نو هغه دپاره مونږ اکاونټ جوړوو یوزر نیم پاسورډ ورته جوړوو چې بیا هغه وروسته وکولی شي ډیټابیس ته لاسرسی ولري او دغه اپلیکیشن ته لاسرسی ولري. نو د هغې لپاره زه یو بل ټیبل هم جوړوم اکاونټ سیکشن دپاره نو سمپل زه ورته وایم چې اکاونټ آی ډي او بل فل نیم یوزر چې کوم دی یوزر نیم چې کوم یو به مونږ ورته پرووایډ کوو یوزر نیم او همدارنګه پاسورډ اتھارټي دا فیلډ مونږ دپاره اخلو چې کله مونږ د یوزر نیم او پاسورډ فار ایگزامپل یو اکاونټ جوړوو یو یوزر ته نو هغې ځای کې به د اتھارټي مطلب دا به ورته ورکول کېږي اختیارات چې آیا دا فل اکسیسیبل دی او که نه کوم چې د ریلیټډ فارمز دی هغه کتلی شي کوم ریلیټډ مینیوز چې دی هغه کتلی شي نو اتھارټي سیکشن به هم مونږ په دې کې ولګو او اتھارټي نه وروسته به مونږ ورته ولګو چې په کوم ډیټ باندې دا اکاونټ جوړ شوی دی ډیټ او یوزر لاګین integer invariable character user name به هم واخلو password invariable character authority invariable character مطلب authority موږ سره دوه options وي یو authorized یا unauthorized مطلب دا accessible دی access کولی شي یا نشي کولی او date کې به هم موږ ولیکو چې date او user login سره به موږ in partial right click set primary key identity specification او دې ته هم نوم ورکړئ چې account
creation. نو دا هغه زمونږ سمپل چې کوم ریکوایرمنټ و نو د هغو دپاره مونږ ټیبل جوړ کړو چې مونږ سره 1 2 3 4 5 6 7 ټیبلې شوې. نو اوس تاسو ولې دوستان چې په دې کې مونږ پرایمري کیانې هم سیټ کړلې او د هغوی به اوس ډیاګرام جوړو. نو ډیاګرام دا مونږ کنټرول سیف کړو. زه به راشم ډیاګرام ته. یس زه به یو ډیاګرام د دې جوړوم. په دې به رایټ کلیک کړم، نیو ډیټابیس ډیاګرام به واخلم او زه یم چې دلته وایي چې کومې ټیبل ته په دې ډیاګرام کې سلیکټ کړئ. زه فار ایګزامپل ورته چې مکمل ټول سلیکټ کړم. د دې دا سایز لږ سمال کړو. دا ټیبل یې ټول یو سیټ ته راوړو. صرف د کار د اسانتیا په خاطر باندې او همدارنګه موږ سره دا مین ټیبل چې دی سټوډنټ رجسټریشن نو مونږه ریکوایرمنټ مطابق فرست به یو سټوډنټ رجسټر کیږي چې هغه به دغه ریکارډ مونږ سره سټور کیږي. له هغې نه وروسته مونږه teachers چې کوم یو where is the teachers table the teacher table مو سره کوم یو دی sorry مطلب د staff نو دا هم موږ سره موجود. نو زه اوس وایم چې دلته دا څه پرایمري کیانې او فارن کې سیټ کړم. نو که سیلري سیکشن ته راشو په سیلري کې موږ چاته سیلري ورکوو نو هغه سټاف آی ډي به معلومه وي. نو زه صرف د دې کنیکشن له دې سره دا پرایمري کی ده نو دې ځای کې به دا فارن کې کېږي یعنې هر هغه چاته به سیلري ورکول کېږي څوک چې موږ سره سټاف کې وي. نو زه به دې ځای نه د پرایمري کی راولم تر دې ځای. تاسو همیشه دې ځین ته خیال کوئ دا پرایمري کی شو دا فارن کی ټیبل شو او په فارن کی ټیبل کې تاسو وګورئ د آی ډي کوم چې تاسو غواړئ هماغه ده او که بل یې والا مطلب سټاف آی ډي بل سټاف آی ډي سره پرایمري کېږي. یس کریکټ اوکې به او تاسو کولی شئ چې دې ته یو پراپر ډیزاین هم ورکړئ. او همدارنګه دا د سټاف آی ډي سره ده. بل دا چې کوم کلاس ریلیټډ فیس به داخلي نو دا کلاس سیلري به اخلي سوري نو دا کلاس به هم دې سره پرایمري کی او فارن کی او همدارنګه په دې کې نور نشته. راځو کلاس ته چې کوم دی کله چې مونږ کلاس اساین کوو نو کلاس مونږ اسې نوي کلاسونه اساین کوو نو کوم ټیچر به د سپیسیفیک کلاس ته مونږ اساین کوو نو یو بل پرایمري کې له سټاف آی ډي نه مونږ را اخلو.
دی دا تاسو په دې شکل هم کولی شئ. او همدارنګه که مونږ ریزلټ ته راشو نو دې پرایمري کې فارن کې لپاره پرایمري کې دا یوه ده. دې ځای نه به مونږ یو کنیکشن جوړ کړو له دې سره. ډایرکټ تاسو له دې ځای نه هم جوړولی شئ. کلاس آی ډي او سټوډنټ آی ډي مطلب د کوم سټوډنټ ریزلټ دی ده. نو زه به سمپل راشم له دې ځای نه به یوه پرایمري کې راواخلم او دې سټوډنټ سره به یې فارن کې کړم. او همدارنګه سټوډنټ اډمیشن کې به مونږ سټوډنټ رجسټریشن سره د دې یو پرایمري کې فارن کې پرایمري کې د سوري نو زه به راشم له دې ځای نه به پرایمري کې دلته فارن کې کړم. اوکې دا لاینز دا کنیکشن مونږ دې لپاره وکړو تر څو کلیر فارم هغه د دې وشي. دا له دې یو سره پرایمري کې شو. همدارنګه کوم کلاس دې ته اساین شوی دی دې کلاس ته مونږ یو بل پرایمري کې هم راوستلی شو دې ځای ته. او همدارنګه ګورو د نورو کیز دپاره نورو کنیکشنز دپاره اکاونټ آی ډي د دې دپاره مونږ کوم کنیکشن نه دی پرووایډ کړی او همدارنګه په دې هم کوم یو کنیکشن نشته. په سیلري کې یو سټاف و هغه هم شوی کلاس آی ډي او په سټاف رجسټریشن کې مونږ سره جنرل سټاف ریلیټډ انفارمیشن دی او په سټوډنټ اډمیشن کې دا دوه پرایمري کیانې وي دا هم وشوي. کلاس فیز مونږ سره مینول دی او کلاس آی ډي سټاف آی ډي دې هم پرایمري کې وشوه او په دې ځای کې مونږ سره د کلاس چې کوم آی ډي ده البته ریزلټ مونږ دا هم شوی دی کوم کلاس ریلیټډ مارکس دي نو دا هم شوي دي او د کوم سټوډنټ ریلیټډ مارکس دي دا هم مونږ دې ځای کې کړي تاسو ته دا ښکاري او نور مونږ سره ټول مینول دي او په سټاف کې هم. نو اوس راځو دغه کوم ډایګرام چې مونږ جوړ کړو دا ډایګرام مونږ سیف کوو. نو کنټرول سیف تاسو کلیک کوئ او دې ته یو نوم ورکړئ چې مای ډایګرام او سمپلی په اوکې باندې. نو تاسو سره به دا ټیبل کوم درته وایي the following tables will be saved to your database. Do you want to continue? No, yes. دا به موږ سره یو ERD entity relationship diagrams یا table relationship diagrams. entity means the tables. نو دغه ټیبل وی چې موږ جوړ کړو د هغې ریلیشن موږ وکړلو تاسو ته ښکاري په ټیبل دی. نو ان شاء الله په راتلونکي لیکچر کې به موږ د دې ټیبلز دپاره د دې ډیټابیس سیسټم دپاره موږ یو فارمز جوړو د هغې دپاره به یو ډي آیز جوړو. نو وروسته به ان شاء الله په دې باندې موږ فردر اپریشنز کو
فار ایگزامپل ډیټا به د انسرټ کوو، همدارنګه اپډیټ کوو به ډیلیټ او سرچ او ریټریو ډیټا به شو کوو په فارمونو کې. نیکسټ لیکچر زمونږ د ډیزاینینګ دی، نو راځو بیا به هغې باندې ډیزاین د دې لپاره به ډیزاین جوړوو، فارم به جوړوو، مین فارم به جوړوو، همدارنګه د ټول ټیبل لپاره به بیل بیل فارمونه جوړوو او هغې نه وروسته بیا مونږ کوډ سیکشن ته ځو او هغلته به بیا دې دپاره کوډ کوو. نو د بیا ویډیو دپاره تر ښې چارې د هغې وخت لپاره ښې چارې او همدارنګه تاسو د خپلې ټیبلې تر دې ځای پورې راورسوئ، دا ټیبل جوړې کړئ او انشاءالله بیا به په نور ویډیوګانو کې مخکې ځو. تر هغې پورې د الله تعالی په امان او حفظ کې اوسئ. والسلام علیکم.